السلام علیکم. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی په بلډ ډس آرډر باندې. دا به ښه په تفصیل سره نن په دې ویډیو کې بیانوو. لاول د ټولو نه موږ راځو چې ډس آرډر څه ته ویلی شي. نو when a tissue or cell does not perform his function، کله چې ټیشو یا سیل خپل فنکشن چې کوم دی هغه نه پرفارم کوي، نو دې ته موږ ویلی شو ډس آرډر. کله چې ټیشو یا سیل خپل فنکشن نه پرفارم کوي، نارمل فنکشن نه پرفارم کوي، نو دې ته موږ ویلی شو ډس آرډر. نو اوس راځو بلډ ډس آرډر ته. ډس آرډر خو موږ وپېژنو، اوس به وپېژنو چې بلډ ډس آرډر څه ته ویلی کېږي. when blood do not perform their function، خو کله چې بلډ خپل کار نه ادا کوي نو ته ویلی شي بلډ ډس آرډر. کوم ډس آرډر چې د بلډ سره ریلیټډ دي نو هغې ته موږ ویلی شو بلډ ډس آرډر. مطلب دا ډس آرډر به د چا سره تعلق ساتي؟ د بلډ سره به تعلق ساتي. دې کې یو بله ټرمینالوجي ده چې هغه بیا وروستی ډېر اهم ده، نو هغه به مو وپېژنو، هغه ده کینسر. کینسر څه ته ویلی کېږي؟ uncontrolled division of abnormal cell in a part of the body. مطلب دا چې دا سیل چې په جسم کې دنده دی دا په یو خاص طریقې سره ډیویژن کوي، خو کله چې دا ډیویژن ګډ وډ شي، سیل ډیویژن چې ګډ وډ شي نو دې ته موږ ویلی شو کینسر. cell divides in a specific way called mitosis. دا سیل چې کوم دی په جسم کې دا په یو خاص طریقې سره ډیوایډ کېږي چې په هغې ته موږ ویلی شو مایټاسس. یعنې مایټاسس کومه طریقه ده؟ د داسې طریقه ده چې د یو پیرنټ سیل نه به دوه ډاټر سیل جوړېږي، همداشان بیا فرضاً چې د یو نه به دوه شي، د دوو نه څلور شي، د څلورو نه اته شي، سو آن به فصله خوندي. دې نه مخکې یو خبره ده چې دا ډیویژن چې کله ګډ وډ شي، ګډ وډ ډیویژن سټارټ شي، نو دا سیلونه چې کوم دي دا یو بل سره رایوځی شي، چې رایوځی شي د یو بل سره نو دا یو چم جوړ کړي چې هغې ته موږ ویلی شو ټیومرز. ټیومرز د پښتو کې ویلی شي رسولی، خو یاد ساتئ چې په بلډ کې ټیومرز نه جوړېږي. نو دا څنګه کېږي؟ نو راځو اوس خپل ټاپک ته. زموږ ټاپک دی لیوکیمیا. لیوکیمیا څه ته ویلی شي؟ The word leukemia derived from two Greek ones. د لیوکیمیا دا لفظ چې کوم دی دا د دوو یوناني لفظونو نه راوتی دی، اخذ کړی شوی دی. دا یوناني لفظونه دي. کوم دی اوسه؟ یو دی لیوکس، بل دی هیمیا. لیوکس مطلب دی وایټ سپین، او د هیمیا مطلب دی بلډ یعنی خون وینه. It is also called blood cancer. دی لیوکیمیا ته د لیوکیمیا بل نوم څه دی؟ بلډ کینسر. دا هم ځان سره یاد ساتئ چې MCQs په حوالې سره هم راتلی شي، بل راتلی هم شي، ځکه چې بلډ کینسر اوس به موږ دلته کې دا لیوکیمیا چې کوم دی یاد ساتئ ځان سره. بلډ کینسر چې دی د دې بل څه نوم دی هغه دی لیوکیمیا دی، یا د لیوکیمیا څه نوم دی نو هغه دی بلډ کینسر. د دې ځای نه تقریبا موږ ته صرف دا پته ولګېده لیوکیمیا د کوم سیل بیماري ده، اصل کې د کوم سیل د وجې نه راځي، نو هغه دی د لیوکس مطلب وایټ، او د هیمیا مطلب دی بلډ. نو دا بیماري چې کوم ده دا ریلیټډ ده د وایټ بلډ سیل سره. نو بیا راځو. It is a disease in which leukocytes or WBCs increase abnormally. دا یوه داسې بیماري ده چې په دې کې لیوکوسایټس چې د ساینټیفیک نوم دی د WBCs دا د ابنارملي یعنې دا زیات شي ابنارملي د دې چې کوم نارمل رینج و، نارمل نمبر و د هغې لکه چې هغه د 70,000 نه واله تر 8,000 پورې کیوبیک ملي میټر کې تقریبا دا دومره په کیوبیک ملي میټر کې څو د 70,000 نه واله 8,000 پورې خو د دې دا د دې نه څه شي سیوا شي په کیوبیک ملي میټر کې تقریبا 100,000 ته ورسي، یعنې په لاکه وشي 1 لاک 2 لاک ته دغه شان کې دا څه شي ورسېږي. د دې دا تعداد چې دی په کیوبیک ملي میټر کې. نارمل ان cubic millimeter
about 7,000 to 8,000 WBCs. نارمل څو موږ سره په کیوبیک میلیمیټر کې نو هغه ولې 7,000 نه والا 8,000 WBCs به په کیوبیک میلیمیټر کې څه موجود وو. خو په دې بیمارۍ کې یعنې په لیوکیمیا یا په بلډ کینسر کې به دا څنګه چلو شي چې دا سیلونه به د خپل د دې رینج نه 7,000 نه والا تر 8,000 د دې نه به څه شي سیوا شي، دومره به سیوا شي چې لکاو ته به ورسېږي. These WBCs start engulfing and destroying normal cells including RBCs and platelets. نو چې دا سیوا شو نقصان خو به خامخې څه نقصان به یې دوي نو دا WBC چې دي دو به engulfing means صرف مونږ ویلی شو تېرولو ته خوړلو ته and destroying normal cell او کوم نارمل سیل چې دي لکه RBCs شو دا کې RBC هم راځي او platelets هم راځي علاوه د دې نور سیلونه هم راتلی شي. دو دا سیلونه چې کوم دي دا په دې باندې اټیک کوي، دا تېروي او دا ختموي. د دې بیمارۍ علامات څه کیدی شي؟ څه علامات وي چې موږ ته به څه پته لګي چې دا داسې کار شوی دی چې WBCs چې دی دا سیوا شوي دي. لومړنۍ خبره دا ده چې انیمیا دی. انیمیا څه ته ویلی شي؟ موږ ووي چې WBCs چې دی دا به زیات شي، نو چې زیات شي دوی به څه کوي؟ engulfing and destroying normal cell. نارمل سیلونه چې کوم دی دا به تېرول او خرابوي، نقصان به هغو ته رسوي، ختموي به یې مکمل. ځکه دا خو لیوني شوي نو including RBC پکې ته هم مونږ ویلی دی RBC. نو دوی به څه کوي؟ دا RBCs به کوي تېروي، ختموي به یې، خرابوي به یې. نو چې دا ختم کړي نو دقه کنډیشن ته مونږ ویلی شو چې RBCs مکمل ختم شي، دې ته ویلی شي انیمیا. انیمیا هغه بیماري ده چې هغې کې د سرې وینې یعنې د RBCs کمې راشي. نو انیمیا به ورته راشي د څه د وجې نه؟ due to engulfing RBCs by WBCs. ځکه چې RBCs به څه شوي؟ تېر شوي. چا به تېر کړي؟ WBCs. ټیک شو؟ ښه. بل سیمپټمز به د دې څه راځي؟ سیویر بون پین، په هډوکو باندې به چې کوم دی نو ډېر شدید، ډېر سخت تړي. ویکنیس بون، دا هډوکي به یې کمزوري شي. ها. بل بون فریجایل، هډوکي چې کوم دی دا به یې ماتېږي. څنګه به ماتېږي؟ نو WBCs به ووایي دا به څه کوي؟ دا به نور هغه نارمل سیلونه چې کوم دي هغه تېروي، هغه فعالیت ختموي، د هډوکو هغه هم څه کوي؟ ختم کوي. د دې وجې نه بون فریجایل چې ایله چې دې زور کوي یا دغه کېږي نو ډایرکټ کلس کوي، ماتېږي. فیور، تبه به یې مومي. تبه خو چې ایله په جسم کې څه کنډیشن لږ خراب شي ډایرکټ تبه چې دی راځي نو تبه به د ده مومي. بل بلیډینګ به یې کېږي، مطلب وینه به یې بهېږي، بس ناڅاپه چې دی نو په پوزه باندې به یې وینه څه شي؟ راماته شي. ویټ لاس، وزن به یې هم کم شي. ها. بیا راځو د دې کازز ته چې د دې څه وجه کېدی شي یا په څه وجه باندې دا بیماري لګېدی شي. نو this is a genetically problem. دا یو جینیټیکلي پرابلم دی. مطلب دا چې دا پرابلم چې کوم دی دا په جینز کې راځي او جینز چې دی دا څه کوي؟ بون میرو جوړ کړي، خو بون میرو خراب جوړ کړي. مطلب دا جینیټیکلي پرابلم دا داسې مسله ده چې لکه دا جینز کې راځي او جینز څه کوي؟ چې جینز خراب راغلو نو دا څه وکړي؟ بون میرو خراب جوړ کړي. چې بون میرو خراب جوړ کړي نو په بون میرو په سیل کې چې کوم انفارمیشن راغلی د بون میرو په سیل کې په جین کې چې کوم انفارمیشن دی نو هغه څه دي؟ غلط دي. چې غلط دي نو هغه بس سیلونه جوړوي، کار یې ورته ویلي یو شان کې دا سیلونه WBCs پیدا کړي، ډېر شی پیدا کړي. ځکه موږ ویلي وو چې وایټ بلډ سیل په څه کې جوړېږي؟ هغه په بون میرو کې جوړېږي. نو د دې دغه وجه کېدی شي. ځکه دا تر اوسه پورې چې دا اوس هم ریسرچ روانې دي خو صحیح پته نه ده لګېدلی. په زیاتره انسانان وایي چې دا یو جینیټیکلي پرابلم دی. مطلب چې دا جینز کې دا مسله څه دي؟ راځي. ورپسې ټریټمنټ، د دې به موږ اوس علاج څنګه کوو؟ نو
دا